د کندهار ولایت مقام او افغانستان بانک ګډه خبرتیا. د کندهار ولایت مقام او افغانستان بانک ټول هیوادوالو په خاص ډول کاروباریانو ته خبر ورکوي چې تر دې وروسته په خپلو ورځنیو معاملاتو کې د بهرنیو اسعارو په خاص ډول پاکستاني وکالدارو پر ځای د افغانیو څخه کار واخلي، ځکه چې افغاني زموږ ملي هویت او ترویج د هر افغان ملي مسؤلیت دی. د کندهار ولایت مقام د افغانیو د ترویج او په ورځنیو معاملاتو کې د بهرنیو اسعارو په خاص ډول پاکستاني وکالدارو د مخنیوي لپاره ځانګړې کمیټه جوړه کړې ده چې هره ورځ به د عمده پلورنځیو، راهنمایي معاملاتو، دفترونو، موټر پلورنځیو او نورو دوکانونو څخه د پیرلو او پلورلو اسناد ګوري. که څوک ولیدل سي چې په نورو اسعارو یې راکړه ورکړه کړې، نو قانوني چلند به ورسره کیږي. بیا څوک حق ته شکایت نه لري. دایمي او بخښونکي خدای جل جلاله په سرنامه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنې مو پام راوړم د دې مهال خبرې مجلې ته. نن دوشنبه د 1998 لمریز کال د قوس یلندي د میاشتې 4مه او د روان 2019 میلادي کال د نومبر د میاشتې 25مه نیټه ده. په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. کندهار کې د الکترونیکي تذکرو ویش راتلونکي مالي کال ته وځنډېد. په کندهار کې د غیر قانوني درملو شمېر زیات شوی دی. او هلمند کې د ملي پولیسو د کیسې د شمولیت لپاره له 200 ځوانانو ازموینه واخیستل شوه. کندهار کې د الکترونیکي تذکرو ویش راتلونکي مالي کال ته وځنډېد. د احصایې او معلوماتو ریاست اړوند د ثبت احوال نفوس امریت د 14مې ناحیې اړوند په نظمي خاص ودانۍ کې فعالیت پیل کړ. دغه څرګندونې د کندهار مرستیال والي د احصایې او معلوماتو ریاست اړوند د ثبت احوال نفوس امریت د 14مې ناحیې اړوند په نظمي خاص ودانۍ کې د پرانیستنې پر مهال وکړې. دغه امریت تر دې وړاندې د امنیه قومندانۍ په داخل کې فعالیت درلود. تر دې وړاندې د ثبت احوال نفوس اړوند مدیریتونه هم له امنیه قومندانۍ څخه بهر د ښاروالي امریتونو ته انتقال شوي وو. په دې اړه پام وکړئ. د ولی محمد انوري راپورټ. د ثبت احوال نفوس امریت چې مخکې په امنیه قومندانۍ پورې تړاو درلود، اوس د احصایې او معلوماتو ریاست مربوط شوی دی. دغه امریت چې تر دې وړاندې د کندهار امنیه قومندانۍ په داخل کې فعالیت درلود، اوس مهال یې خپل فعالیت د امنیه قومندانۍ څخه بهر د 14مې ناحیې اړوند د نظم خاص په ودانۍ کې پیل کړ. د کندهار مرستیال والي عبدالحنان منیب وایي دغه اقدام خپل ولس ته د اسانتیا په موخه ترسره کړي، ځکه په وینا تر دې وړاندې د تذکرو مراجعین مجبوره وه چې د یوې تذکرې د ترلاسه کولو لپاره ډېر ځایونه ولاړ سي، خو اوس یې دلته ټول اجرات یو ځای کړل. په امنیه قومندانۍ کې چې هلته خلکو روزمره تذکرې جوړې کړې وای یا د شعباتو ستونزه وه یا هلته خلکو چې لاسرسی درلودلی وای نسبت و دغه نظم خاص هغه ساحه څخه لرې وه، نو بیا د ښاروالۍ ریاست د شاوا سره په همکاري باندې دغه د نظم خاص چې د ښاروالۍ نورې ناحیې دي، نو د احصایې مرکزي رئیس افتخار و غوښتنه وه کومک ورسره وشو، دلته اطاقونو ته ورکړل شوله. عام خلک هم اوس نهایت زیات خوشحاله دي چون نسبت و قومندانۍ ته دغه فاصله نږدې ده. د ښار ونایو ته بله ګټه یې دا ده چې دلته په دغه تعمیر کې د ښاروالۍ ځینې ناحیې دي. طبیعي خبره چې ځینې وخت یو څوک تذکره جوړي د اړوند ناحیو څخه ځینې معلومات یا ته مراحل دي، نو اوس په یوه ځای کې ورته جوړېږي. د کندهار مرستیال والي وایي د الکترونیکي تذکرو ویش چې ټاکل شوی و روان مالي کال پیل سي، د مرکزي ادارې لخوا د تخنیکي وسایلو د نه برابرولو له امله راتلونکي مالي کال ته وځنډېدل. په کندهار کې د احصایې ریاست یا رئیس هغه ډیر کار کړی دی، منتها یا ځینې تجهیزات یا د انټرنیټ مسایل دي یا ځینې تخنیکي موضوعات دي، نو کېدای شي د مرکزي ادارې سره په جریان کې چې هغه په لنډ وخت کې هغه ضرورتونه طرفه سي، کېدای شي را روان مالي کال په شروع کې د الکترونیکي تذکرو فعالیت هم عملا شروع شي. د تذکرو مراجعین د دې وروستیو اسانتیاوو او د مامورینو د ښه چلند څخه خوښ وه.
په وینا تر دې وړاندې چې امنیه قومندانۍ ته د تذکرو د ترلاسه کولو لپاره تلل د ډېرو ستونزو سره مخ وه. خلک ماشاءالله ډېر وساس ول، الله دې څه شی وزونه درکړي، ډېر وساس ول. دغه خلک ولاړ دي، د ګردو سره ماشاءالله ګرد نو سہولت بیخي ډېر جوړ شوی دی. الله دې څه نور توفیق درکړي، الله مو نور مساک شکر الحمدلله. تکلیف دغه نه دی راکړی، چار ځای ورغلی د سیره امضا کړی ده، د سی په لاس راکړی دی. اوس خو نسبتا تر پخوا پورې ډېر وساس شوي دي. مخه مثلا چې کله په قومندانۍ کې وو د پاسپورټ شعبې مثلا د تذکرو د ګرد ناحیې سره ګډې وې، په قطار کې به خلک ولاړ وو، تقریبا په ساعتو د انتظار درلود نه خو نو انشاءالله بېغمې د وسایم ده نه. باید وویل سي چې تر تذکرو امریت مخکې پاسپورټ امریت او ترافیکو مدیریت هم د امنیه قومندانۍ څخه بهر خپل کاري فعالیتونه پیل کړي چې دغه اقدام د مراجعینو د هرکلي سره مخ شوی دی. په کندهار کې د غیر قانوني درملو پلور زیات شوی دی. د جنسي تقویې او ځینې نورو درملو استعمال، خرڅول او رانیول د قانون له مخې بند دي، خو برعکس یې ورځ تر بلې استعمال زیاتېږي. د جنسي لارښوونې، اعصابو او داخله ناروغیو ځینې ډاکټران وایي چې د یادو درملو د استعمال لپاره چې د یادو درملو د استعمال له امله ورته زیات مریضان مراجعه کوي چې د بدو عواقبو سره مخ شوي وي. احمدشاه شاداب په دې اړه بشپړ راپور لري. په بازارونو او درملتونونو کې د جنسي تقویې درمل د غیر مسلکي کسانو لخوا ځوانانو او د پاخه عمر لرونکو کسانو ته ورکول کیږي چې د ډاکټرانو په خبره خطرناکې ناروغۍ ورڅخه منځته راځي. جنسي لارښود او د اعصابو ناروغیو ډاکټر محمد داود همت وایي چې د جنسي تقویې د سپری، کریمو او ګولیو څخه د اعصابو، معدې لوړ او ټیټ، د وینې فشار او ځینې نورې مرګونې ناروغۍ منځته راځي چې په خبره یې علاج یې ستونزمن دی. د هغه په خبره د جنسي تقویې درمل د ډاکټرانو له لوري د ډېر عمر لرونکو کسانو ته په کمه اندازه ورکول کیږي، خو په خبره یې اوس ځوانان او د پاخه عمر لرونکي کسان په روږ دي. په زړه او په رګونو باندې بد تاثیرات لري. د هرټ هټیک یا د زړه د حملې سبب کیږي. اکثریت وخت د انټرا کولر پریشر د لوړوالي سبب کیږي، د انټراکرانیل پریشر یا د داخلي کافي فشار د لوړوالي سبب کیږي، د رګونو د ازادېدو سبب کیږي چې هغه خپل خراب عواقب لري په آینده کې. ډېر داسې نور مشکلات رامنځته کوي، عصبي مشکلات د رامنځته کېدو سبب کیږي. نو ښه خبر نه ده چې جنسي تقویې هغه دواوې چې جنسي تقویې خصوصا سلډنافیل چې په ترکیب کې ولري د داسې دواو استعمال بې له ضرورته په ځوانانو کې مطلق هغه استدباب نه لري. ځوانانو ته په هېڅ صورت باید ورته ور نه کول شي. ځوانان چې کله خو داسې ستونزه لري هغه مدتوز باید تشخیص کړل شي. که چېرې د دوی ستونزه د ویټامین ډیفیشنسیانو څخه وي، ویټامینونه یې کم شوي له کمزوري څخه وي، د ویټامین په معاوضه سره یا د ویټامین پور کولو سره هغه ستونزه موږ له منځه وړو. خو که بیا چېرې د دوی ستونزه له ویټامین ډیفیشنسي څخه نه وي، بیا کېدای شي د دوی ستونزه له عصبي مشکلاتو څخه وي، دوی عصبي کومه ستونزه ولري، دوی دې ته آماده نه وي چې دوی کې جنسي قوه راوپارېږي. نو دغسې کسان بیا اکثریت موږ په عصبي دواو باندې د دوی هغه ټینشن له منځه وړو، د دوی ډیپریشن خفګان له منځه وړو. کله وخت د دوی ډیپریشن انزایټي موږ له منځه یوسو، خود به خوده دوی جوړېږي. د عامې روغتیا ریاست د قوانینو تطبیق د څېړنې مدیر ډاکټر ذبیح الله فیضي وایي د ښار په درملتونونو او ځینو دکانونو کې د غیر مسلکي کسانو له لوري د جنسي تقویې د درملو، سپری او کریمو خرڅول او رانیول لویه ستونزه ده چې دوی یې وخت پر وخت کنټرول او مراقبت کړي، خو له همدغه درمل ورځ تر بلې زیاتېږي. ډاکټر ذبیح الله فیضي وایي چې د هیواد پر سرحدونو باندې د درملو قاچاق د دې لامل شوی چې دغه ډول غیر قانوني دواوې زیاتېږي. 15% عامې روغتیا ریاست مسؤل دي، نور سکتورونه هم په دې کې 15% نور سکتورونه دي. مثلا امنیتي مسؤلین دي، بارډر باندې دي، دغه د قاچاق مخه نیول، خپله پولیس، خپل عامه خلک چې باید په دې کې دې ته توجه وکړي او عامه پوهاوی چې خلک په دې اړه نه لري نه چې دا درمل رانیسي یا نه رانیسي، یا مثلا د تجاران چې دا واردوي د خپلو پیسو په خاطر باندې. دا لوی مشکلات دي چې موږ لرو په ښار کې. هیره دې نه وي چې د جنسي تقویې د درملو ترڅنګ په بازارونو، دکانونو او آنلاین توګه د چاغښت او ډنګرېدو درمل هم پلورل کیږي چې روغتیا پالان یې د ځوانانو لپاره د بدو پایلو زېږنده بولي. کندهار ښاریان وایي سوپر مارکیټونو یې اړتیاوې نه دي پوره کړي. په کندهار ښار کې په دې وروستیو کلونو کې لوی لوی سوپر مارکیټونه جوړ شوي او پر یوه ځای زرګونه ډوله خوراکي او غیر خوراکي توکي د پلور لپاره وړاندې کړي وي، خو خلک یې د لوړو نرخونو څخه سر ټکوي.
د کندهار د سوداګرۍ خونې ریاست مسؤلین د کندهار د ولایتي ادارې او ښاروالۍ ریاست څخه غوښتنه کوي چې په کندهار ښار کې د خپلسرو نرخونو او دغه ډول سوداګرۍ مخه ونیسي. په دې اړه نور حال د روزالدین ایازي په راپور کې اورو. سوپرمارکیټ پر یوه ځای خلکو ته 7,000 ډوله خوراکي او غیر خوراکي توکي وړاندې کوي او خلک پر یوه ځای په لږ وخت کې ډیره سودا کولی سي او د کورنۍ اړتیاوې پوره کولی سي. خلک له یوه پلوه سوپرمارکیټونه اسانتیاوې بولي، خو له بله اړخه شکایت کوي چې نرخونه یې لوړ او ګڼ هیوادوال نسي کولی چې په دغه مارکیټونو کې سودا وکړي. دوی وایي سوداګر دې خلکو ته تل په ټولو برخو کې اسانتیاوې رامنځته کوي، داسې دې نه کوي چې کیفیت والا توکي راوړي خو نرخ بې اندازې لوړوي. دا خبره ده چې اسانتۍ راوستې د خلکو دپاره، خو بل خوا موږ نظر وکړو هغه قیمتونه چې دی د دغه شیانو دپاره کاروي هغه مناسب نه دي، ځکه که چیرې موږ دغه شیانو قیمتونه په عادي دوکانونو کې پوښتنه وکړو د دې د نمایي څخه به هم کم وي. یعنې که دلته په عادي دوکانونو کې یو شی په 10 روپۍ خرڅېږي دی دلته په 100 افغانۍ ورکوي. نو چې موږ د سوپرمارکیټو ته ورځي نرخونه نسبتا جګ دي له خپل حد څخه. نو داسې ځینې خلک د عمومي نظي بهار قندهار ته کندهار خپله په عمومي بازار کې نرخونه له خپل حد څخه زیات دي. د حکومت او د ښاروالۍ او د وطاق تجارت څخه مو دا غوښتنه ده باید په دې باندې ډېره غټه غور وکړي، ځکه دا ټول ډېر قیمته خرڅوي، باید دې ته یو مناسب نرخ وټاکل شي. بری هوتک په کندهار کې د یوه سوپرمارکیټ مسؤل دی. نوموړي وایي 1.6 میلیونه ډالر سرمایه ګزاري یې کړې او خلکو ته په یوه لوی سوپرمارکیټ کې 7,000 ډوله خوراکي او غیر خوراکي توکي د پلور لپاره ایښي دي. د سوپرمارکیټونو مسؤلین وایي د توکو د نرخونو د لوړوالي لامل یې ښه او لوړ کیفیت دی، ځکه دوی د چین، ترکیې، ایران، دوبۍ، پولینډ، کاناډا او لږ توکي بیا د پاکستان څخه راوړي او دلته یې پلوري. موږ تر خپله وسه په اقتصادي برخه کې غواړو چې خپلو ښاریانو ته یو موډرن او عصري خدمات وړاندې کړو، هم تاسو ته د کیفیت ضمانت درکوو موږ چې زموږ ټول اجناس با کیفیته دي او هم د مناسب قیمت ګارنټي دلته ورکوو. دغه سوپرمارکیټونه چې د خلکو د اسانتیا لپاره دلته موږ پرانیستلي دي تر څو خلک د یو ځای څخه بل ځای ته مقصد دغه شیان چې دوی راوړي دا د بازار څخه د دې ځای پورې دوی ته اسانتیاوې ډېرې دي او دوی ته اسانیانې ډېرې چې دوی ته موږ پرانیستلي. د کندهار د سوداګرۍ خونې رئیس حاجي نصر الله ظهیر د سوپرمارکیټونو د لوړ نرخ اړوند د کندهار ښاروالۍ او ولایتي ادارې څخه غوښتنه کوي چې سوداګر دې دا ډول خپلسرو نرخونو ته نه پرېږدي او غوښتنه کوي چې د ټولو توکو نرخونه دې کنټرول کړي. ظهیر وایي لوړ نرخونه او زیاته ګټه نه په اسلام کې او نه هم په سوداګرۍ کې جایزه ده. د ده په خبره سوداګر دې پر خلکو د ښه کیفیت ترڅنګ توکي په ښه بیه هم وپلوري او لږ ګټه دې د تل لپاره ترلاسه کړي. په اسلام کې هم ګټه و تاجر ته په خپله معینه اندازه جایز ده او د تجارت په اصولو کې هم و تجار ته دا ګټه دومره جایز ده چې دی هغه خپل مفاد هم پراشي وکړي او خلکو ته هم راورسي. د دې په خاطر نه ده چې دی دا توکي خلکو ته راورسي بیا هر څه چې ده کول هغه د دې اختیار دی، یا دا نه په شریعت کې سته او نه په قانون د تجارت کې نه په اصولو کې د تجارت. کندهار کې هم د نورو ولایتونو په څیر بیکاري ډیره او زیاتره خلک یې سربیره پر دې چې په کار بوخت دي خو منظم عاید نه لري. دغه کسان غوښتنه کوي چې په سوپرمارکیټونو کې باید عرضه تر نور بازار ارزانه وي څو خلک یې له ګټو په ښه ډول برخمن سوي وي. د هلمند د ملي پولیسو لیکو کې د شمولیت لپاره د 200 نظامي او ملکي کسانو څخه ازموینه واخیستل شوه. د پولیسو مسؤلین وایي له دې کسانو به 100 تنه د پولیسو اکاډمي کې شامل شي چې تر 6 میاشتنۍ روزنې وروسته به د لومړي او دوهم ساتنمن په توګه فارغه شي. عبدالرحیم مطمئن یې په اړه راپور وړاندې کوي. د هلمند د ملي پولیسو په لیکو کې له 200 تنه ځوانانو څخه چې یو شمېر یې پخوا هم د پولیسو په لیکو کې و او ځینې تازه دغه لیکو ته ورداخلیږي ازموینه واخیستل شوه. د پولیسو د تعلیم او تربیې د برخې یو مسؤل څارمن عبدالواحد احمدي وویل په دوی کې نظامي او ملکي کسان شامل دي چې شمېر یې 200 تنه ته رسیږي. د وویل دا ځوانان به د پولیسو په اکاډمۍ کې تر 6 میاشتنۍ روزنې لاندې وي او وروسته به د 12م ټولګۍ فارغ، د دوهم او د لیسانس په کچه فارغ به د لومړي ساتنمن په توګه فارغ شي. 100 نفر سامیه د مرکز لخوا د ساتنمنۍ په رتبه کې موږ ته منظور شوي دي. دا پروسه کې اوس ثبت نام دي تقریبا 200 نفر ثبت نام کړي دي او په دوی کې 100 نفر موږ سامیه لرو. دا کې 12 پاسان دوم ساتنمن فارغېږي او لیسانس او 14 پاس دوی کې لومړی ساتنمن. دا د
نظامي ملکیان لپاره ده. هغه زموږ سرتېری کې ډېر کاله شو، تقریبا 4-15 کاله وظیفه اجرا کړې دي. داسې کسان دي 10 کاله قربانیانې ورکړي دي، هغوی موږ ته دې پروسې کې شامل وکړ. پر همدې مهال د هلمند امنیه قومندان سمون مل اسام الدین د پولیسو په لیکو کې د دې نوو شاملېدونکو کسانو غوښتنه وکړه چې د درس پر مهال زحمت وکاږي ترڅو په ښه توګه فارغ او د یو مسلکي پولیس په توګه د ټولنې خدمت وکړي. چې ما خپله لکه تاسو چې ځان ته ګورئ اوس په تاسې ځای ورپسې ساتنمنۍ کړم، ما خپله د عسکري شروع کړې ده په سلسله لوګر کې. ډېره ښه وظیفه ده او ډېر ښه کار دی چې وکړي. ولې کوم زحمتونه چې موږ تېر کړي دي که تاسې هغه زحمتونه په ځان باندې وزغمئ او ویې او هغه زحمت وباسئ، نو ستاسې څخه مانده کې انشاءالله په ثمر رسېږي او صحیح په ثمر باندې به ورسېږي. هلمند کې لا هم د پولیسو په لیکو کې کموالی تر سترګو کېږي. دلته ډېری ولسوالیو کې تر امنیت وروسته د پولیسو د امنیتي پوستو ځای پر ځای کېدو ته اړتیا شته، خو مسؤلین وایي دوی وخت په وخت نوي پولیس جذبوي او تر روزنې وروسته سمدستي دندې ته لیږي. د زابل د دیني مدارسو او عصري مرکزونو د پیاوړتیا په موخه پر شاګردانو باندې لسګونه نسخې قرآن شریفونه، کتابچې او قلمان وویشل شول. دا مرسته په دې ولایت کې د مدني ټولنو د سکرتریت او ځوان غږ ټولنې لخوا شوې. بل لوري د دیني مدرسو زده کوونکي د بډایو خلکو څخه غوښتنه کوي چې د اسلامي زده کړو لپاره دې له دوی سره همکاري وکړي. غواړئ نور حال له زابله د اسمت الله قایل په راپور کې اورو. څو ورځې وړاندې په ناروې کې یو کس په عام محضر کې د قرآن کریم د سوځولو هڅه کړې وه، خو د یو ځوان مسلمان له سخت غبرګون سره مخ کېږي چې وروسته یاد پروګرام په تاوتریخوالي باندې اوړي. په ټولنیزو رسنیو کې د افغانستان په ګډون د نورو هیوادونو مسلمانانو په ناروې کې د قرآن کریم د سوځولو په دې پیښه سخت غبرګونونه ښودلي او دا د ناروې د خلکو ستره تېروتنه بللې ده. خلک هم د دې هیواد د چارواکو غواړي چې په دې اړه د سپیناوی وړاندې کړي. اوس تازه دلته په مرکز کلات کې د مدني ټولنو لخوا د دې پیښې د غندنې ترڅنګ د دیني مدرسو سره د شاوخوا 1000 نسخو قرآن کریمونو د مرستو لړۍ پیل شوه. د مدني ټولنو د سکرتریت مشر محمد ابراهیم عبرت وایي چې د احساساتي پریکړې پر ځای اړتیا ده چې د قرآن پیژندنې سیمینارونه د ختم مراسم ترسره کړل شي او د دیني او عصري مرکزونو د پیاوړتیا لپاره د ورسره د دیني کتابونو او قرطاسیې مرسته وشي. د یوه نارویژي مشرک له لوري قرآن عظیم شان ته سپکاوی شوی و. د دې پر ځای چې مسلمانان احساساتي غبرګون وښیي، نو د زابل ځوان غږ او د زابل د مدني ټولنو سکرتریت غوره دا وبلل تر څو د قرآن پیژندنې سیمینار ترڅنګ د قرآن عظیم شان ختم وکړي او د دې ترڅنګ موږ د هغو مدارسو او هغو خصوصي علمي مراکزو لاسنیوی د قرآن عظیم شان په سیپارو په توزیع سره موږ وښیو نړۍ ته چې موږ له خپل مومندهي کتاب سره مینه لرو. د زابل ځوان غږ مشر محبوب محبت وایي چې په ناروې هیواد کې د یو مشرک لخوا د قرآن کریم د سوځولو هڅه شوې وه چې دوی یې په کلکه غندي او اړتیا بولي چې نړیوالو سره د علمي لارې مبارزه وکړي او د قرآن پیژندنې په موخه دې د دیني او عصري مرکزونو سره مرسته وکړل شي. نوراني قاعدې، کلمان، کتابچې او پنجپارې پر دې زده کوونکو باندې وویشو او په ضمن کې موږ له هغو سره علمي مقابله وکړو تر څو هغه که زما قرآن پاک سوالي زه به کوشش کوم چې 10 15 تر 20 تر 100 پورې ځوانان د قرآن پاک په مبارک علم په کتاب باندې جوړ کړم، هغه باید هغه زده کړي تر څو هغه داسې نورو مسلمانانو ته ورسوي. د دیني او عصري مرکزونو زده کوونکي د مدني ټولنو د دې اقدام هرکلی کوي او هیله لري چې نور بډایه او تجاران دې هم د دیني مدرسو او مرکزونو سره همکاري وکړي تر څو د دې ولایت ماشومان په دیني زده کړه سمبال شي. موږ د سیولو د سپارو در چې کمبودیا اوس موږ ته دا شیان ورته موږ ډېر ځینې خوشحاله یو. د نورو خلکو چې دا غوښتنه لري چې نو مدرسو سره کومک، زه ډېر خوشحاله یم چې نن موږ سره کومک وشو. چې قاعدې پروژیکان ډېر مشکلات وه، نو دا مشکلات نن حل شو. زه غوښتنه دا لرم چې نور سړیان او نور انجینران هم دا وکړي چې موږ سره کومک وکړي او نور خلکو سره هغه زموږ د اسلام شی زده کړي. د یادونې وړ ده چې په مرکز کلات کې په داسې حال کې د مدني ټولنو لخوا د شاوخوا 1000 جلد د دیني کتابونو مرسته کیږي چې وړاندې هم په ورته اقدام کې د مدني ټولنو لخوا د کلات د مرکزي محبس د بندیانو سره د لسګونه جلد کتابونو مرسته شوې وه. قدرمن دوستانو په خیر راغلاست. اوس هم پام وکړئ د کندهار ولایت مقام او افغانستان بانک ګډه خبرتیا ته. د کندهار ولایت مقام او افغانستان بانک ټولو هیوادوالو په خاص ډول کاروباریانو ته خبر ورکوي چې تر دې وروسته په خپلو ورځنیو معاملاتو کې د بهرنیو اسعارو په خاص ډول پاکستانیو کالدارو پر ځای د افغانیو څخه کار واخلي، ځکه چې افغاني زموږ ملي هویت او ترویج د هر افغان ملي مسؤلیت دی.
د کندهار ولایت مقام د افغانیو د ترویج او په ورځنیو معاملاتو کې د بهرنیو اسعارو په خاص ډول پاکستانیو کالدارو د مخنیوي لپاره ځانګړې کمیټه جوړه کړې چې هره ورځ به د عمده پلورنځیو راهنمایي معاملاتو دفترونو موټر پلورنځیو او نورو دوکانونو څخه د پیرلو او پلورلو اسناد ګوري که څوک ولیدل سي چې په نورو اسعارو یې راکړه ورکړه کړي نو قانوني چلند به ورسره کیږي چې بیا حق د شکایت نه لري. اوس هم د ښارسازي او عرضي وزارت اړوند د ځمکو د تصفیې ریاست او کندهار ولایت مقام ګډه خبرتیا. د جمهور رئیس د حکم پر اساس د کندهار ولایت شولي کوټ ولسوالۍ د هغو سیمو زمیندارانو ته چې د دهلې بند د پراخوالي او ارتقا په صورت کې ځمکې تر اوبو لاندې کیږي خبر ورکول کیږي چې د خپلو ځمکو د اسنادو سره یو ځای د ځمکو د تصفیې پلاوي ته چې د کندهار ولایت ارغنداب رود د ریایي حوزې ریاست کې موجود دی حاضر او د خپلو ځمکو اړوند اسناد ور وسپاري تر څو د ځمکو اسناد یې بررسي او هر څه ژر عملي چارې یې پیل سي. د اسنادو د نه سپارلو په صورت کې مسؤلیت خپله د ځمکو د مسؤلینو پر غاړه دی چې بیا حق د شکایت نه لري. اوس هم د هوا حالات چې زما همکاری درته وړاندې کوي. په مکړې د سه شنبې د ورځې د هوا حالات شته. کندهار اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 14 ټیټه 1. هلمند اسمان لمر د تودوخه لوړ درجه 15 ټیټه 2. اروزګان اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 8 ټیټه -3. زابل اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 8 ټیټه -2. کابل اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 8 ټیټه -1. ننګرهار اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 11 ټیټه 7. هرات اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 8 ټیټه -3. او مزار شریف اسمان ځای ځای ورځ تودوخه لوړ درجه 15 ټیټه 1. د تخنیکي همکارانو څخه مننې خبرې مو چلوم په همدې ځای پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا مننه. شیخ چاري.